بس ملک چې به دا پروګرس مې دا خودلو پروګرس دا دی چې وګوره شپږ اته دانې لاندې ګرځي پوه شوې څه په دې مټکو کې دغه دې څه دننه شي څه دننه کېږي څه پکې دننه دي مټکې پنځه شپږ مټکې دي دام ډکې دي څه د انډو نه ډکې دي څه د بچو نه ډکې دي اوس دې کې شتا شپږ مټکې دي زما پکې دا شپږ په دې کې پنځه ډکې دي وزایو لاندې نه هغه توتي په پاسه ناست دی هغه تشه ده باقي هر یو کې انډې هم پرتې دي بچي هم پکې پراته دي وګوره دا نږدې دی کې هم بچي هم دي دې کې انډې دي داسې دا ډېر ښه ذات دی اب دې کا انډې اچولې وو بس دا پروګرس دی چې واکو دا د ټول خپله مدن دی او بس هغه واته ښکاري هغې کوم بچي بچي دي وو حساب کتاب دی خیال دی دلته دلته نور هم دي څه شو انتظام نشته مزیدار نہ دل دو دخوا زیدار پوتی منو وزا خلی گولی دنی نی بجا نانا زی کری دا بار مرغی مات اکثر راشی لکس تی قواری خوب بس و نی و سدی سر زان لسی نشتا زمون سر گرزی خوب رو خیال لی وزای صاحب کتاب دنو پیرنو خوالا کسشتا دی شاید او خیمه و پروگرس دی دا غلی بولی دو